زتوبه کلمات و ما سره توبه واسي الله پر کور کې د زړه د اخلاص ما سره دا وایي بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله رب العزت نستاس ټول ګناهونه معاف کړي. یو دوه خبرې هغه نه معاف کېږي. یو موږ چې موږ تاسو نه دی کړی هغه قضا زموږ په ذمه باندې باقي پاتې ده او بل دویم پردی حق په توبه باندې نه معاف